الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ولم يكن ذلك فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني وليس أول الخلق بأهون علي من إعادتي وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد الذي لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. وفي رواية ابن عباس وأما شتمه إياي فقوله لي ولد وسبحاني أن أتخذ صاحبة أو ولدا رواه البخاري. دا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ عنہ دی روایت کی پنځو مباحث ته خیال کوئ. اول بحث احوال دراوی د حدیث شریف، دویم بحث مختصر تشریح د حدیث شریف، دریم بحث ما هو المقصود من الحدیث، څلورم بحث مطابقت د حدیث د کتاب الایمان، پنځم بحث حل د مفردات او اعتراضات او جوابات. اول بحث احوال دراوی، د دې حدیث راوی د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د حالات مخکې تیر شي. دویم بحث مختصر تشریح د حدیث شریف ته تاسو لګورئ. د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي قال الله تعالی خدای وای کذبنی ابن آدم دروغ نسبت کما ته بنی آدم انسان ولم یکن له ذلک او دلته نو مناسب چې ماته دروغ نسبتونه کړی وشتمنی او ماته کنزلی وکړي ولم یکن له ذلک او دل خدا نه دی مناسب چې ماته کنزلی وکړي. فاما تکذیبه هر چې د دروغ نسبت کول د دی ایا ماتا فقوله دا قول لن يعيدني كما بدأني ما دوباره کول نشي لکه څنګه چې نوې پیدا کړې. بنده وای دوباره مې نشي پیدا کول لکه اوس چې څنګه پیدا کړم، دا زما باندې دروغ شو او زه مې دوباره دی پیدا کوم. وليس اول الخلق باهون علي من اعادتي او ندی اول پیدا کېدل ما ته ګران د دوباره پیدا کېدو. اول پیدا کېدل خو ما ته آسانه نه دي د دوباره پیدا کېدو نه، چې اول آسانه او دوباره ګران دي. کوم شی چې اول سړی جوړ کې هغه ګراني، دوباره خو بیا آسانه یې. واما شتمه آیات ارچ کنزلې د ماته دي فقول دا قول اتخذ الله ولدا چې خدای بچی نیولې، عیسی علیه السلام بچی دی نو ماته کنزلې وکړي. وانا لحد زیو یم سمت چاته محتاج نه یم، ټول خلق ماته محتاج دي. الذي لم الد ولم اولد هغه چې ما بچی نه دی راوړي، ولم اولد زد چانه نه یم پیدا، ولم یکن لی کفوا احد او نشته ماته سیال ایسوک. وفي روایت ابن عباس وما شتمو ایایا کنزلی د ماته دادی فقولو دوینا د دلی ولد چې زما بچی دی وسبحانی او پاکی د ماته نتخذ صاحبتن او ولدا چې زه بیبي ونیسم او یا بچی خو بغیر د بیبي نه نه کېږي لکه پې پوه شئ. دریم بس مقصد د حدیث د منکرین معاد نه شکوا او د حشر الاجساد د حقانیت بیان او د امور ساربه او امور موجبه د ایمان بیان دی. په حدیث کې د عمل ذکر نشته نو په چارت هم نشته. څلورم بحث مطابقت د حدیث د کتاب الایمان سره. حدیث شریف کے معتقدات ایمانیہ ذکر دی اور معاد جسمانی ذکر دے.
نو کتاب الایمان سره مناسبت واضح دی ځکه دا اعتقادات یو ایمان عبارت د اعتقاداتو نه دی. پنځم باز حل د مفردات. دا حدیث قدسی دی ګورئ. حدیث قدسی پیژنئ په کم حدیث کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په الله تعالی د کم خبره حواله ورکې دي ته حدیث قدسی وای او حدیث الهی هم ورته وای او حدیث ربانی هم ورته وای. دلته نبی رسول الله په خدای حواله ورکړې ده کنه په دې حدیث کې څنګه قال الله تعالی. دویم تعریف د حدیث قدسی ما نقل الینا من النبی صلی الله علیه وسلم ما نسبتی ایاه الی الله تعالی. نبی علیہ السلام نه مونږ ته نقل شوی سره د دینه چې نبی علیہ السلام خدای ته نسبت کړي دي ته حدیث قدسی وای. تعریف مو پیچند ما نقل الینا من النبی صلی الله علیه وسلم مع نسبته ایاه الی الله تعالی. تاسو باندې به اعتراض وارد شي چې دا تعریف خو په قرآن هم صادق شکنه. قرآن هم ما نقل الینا من النبی صلی الله علیه وسلم د نبی د طرف نه مونږ ته نقل شوی مع نسبت یاه الی الله او نبی علیہ السلام چاته نسبت کړی دی الله ته. الکه تاسو پوه نه شئ که څوک په دې اعتراض پوه شو. اعتراض دا چې دا تعریف خو په قرآن صادق دی ځکه قرآن هم ما نقل الینا من النبی صلی اللہ علیہ وسلم مع نسبتی ایاہو الی اللہ تعالی. تاسو به جواب وکړئ دلته درې څیزونه دي. یو حدیث نبوي دی، دویم حدیث قدسی دی او دریم قرآن مجید دی. درې وانو کې ما به الاشتراک هم شته او ما به الامتیاز هم شته. دریوانو کې ما بیل اشتراک دار چې دریوانو وحی دي. حدیث هم وحی ده، قرآن هم وحی ده او حدیث قدسی هم وحی ده. پیغمبر خبری وحی کنا وما ينطق عن الهوا دی خو ځان نه خبرې نه کوي ان هو الا وحی یوحا. اشاعر چې وایي گفته او گفته الله بود اگر چې از القوم عبدالله بود. د دې وینا د چا وینا ده؟ د الله وینا ده په داسې حال کې چې د خولې نه راوتې. په دې دریو کې قدر مشترک دا ده چې درې واړه من جانب الله دي او وحی دي، لیکن فرق دا دی چې که لفظ او معنا دواړه په واسطې د جبریل علیه السلام په حالت د بیدارۍ کې په خاصې طریقې سره نازل شوي داسې الفاظ چې متواتري او متعبد بتلاوته وي او معجز وي دي ته قرآن وي. الفاظ هم د خدای د طرفه، معنا هم د خدای د طرفه په واسطه د جبریل علیه السلام په بیدارۍ کې په خاصې طریقې سره راغلي او متعبد بتلاوته وي او معجز دي ته قرآن وي. او که خوب کې یا د الهام په ذریعه یا د فرشتې په ذریعه القا وشي الفاظ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې ته حدیث قدسی وایي. خو چې نبی علیہ السلام نسبت الله ته وکړي او په حدیث نبوي کې نسبت الله تعالی طرف ته نه نور خدا هم واحده. د حدیث قدسی دو علامې دي. اول علامه دا چې د نسبت الله ته وشي. دویمه معنوي علامه اکثر حدیث قدسی کې د ذات او د صفات متعلق بحث وي. حدیث قدسی کې د احکام بحث ډیر کمی. دیم دا چې قرآن متواتر دی او حدیث قدسی متواتر نه ده. حکم په پرو کې د قرآن حکم نه دی. د حدیث قدسی نه منکر کافر نه دی او د قرآن نه منکر کافر دی. لکه په پوه شئ. وشتمنی او خدای وی مال کنزل وکړي بنی آدم. شتم ست وی توصیف الشی
بما فيه ازدراؤه ونقصه د یو شي بیان کول په هغه څه سره چې داغه کمې پکې داغه عیب پکې بل چا عیب بیان کې دا کنځلی شي فاما تکذیب دا تفصیل بعد الاجمال دے وقع پہ ذہن دے تکذیب مصدر مضاف الی الفاعل دے کہ شکوہ من العباد تا کنزل کول د ماتا تاسو ته باندې بچو کې اعتراض وکي شکوه گیلی ته وي او گیله خو کمزور بنده کوي او خدای حضور ور ذات ته قادر مطلق دے دے څنګه د بندګانو نه گیله کوي جواب دار چې د الله د شکوې مطلب دار چې په قبیح خبره اظهار د غضب کوي په قبیح خبره څه کوي دې ته څه وایي دې ته شکوه وایي کما بدأنی مثل ما بدأنی دا کما بدأنی دا دغه مفعول مطلق دی ها لن يعيدني كما بدأني اصل کې دسې دی لن يعيدني اعادة مثل ما بدأني نو مثل ما بدأني دا صفت د اعادة د موصوف سره د صفت نه د لن يعيدني د پر مفعول مطلق وليس اول الخلق باهونا اول الخلق دا اسم د لیس د مرفوع دی او بیا هوانه خبر دی اول پیدائش خو ما ته آسان نه دی د دویم نه بلکې دویم آسان ځکه پارسی کې وایي نقاش نقش ثانی بهتر کا شذ اول نقاش نقش ثانی بهتر کا شذ اول نقاش چې دویم نقش جوړی دا اول نه غوړی کړه دته بل جوړ کی په لاس باندې نو دې کې لږ شانې ګډوډې شي نه حالت چې بل جوړ کی نو غډیر خسته لاس ور سره عادت شي نو دویم ځل اول ځل پیدا کول خو ما ته آسان نه و چې دې مې پیدا کو دې و دویم پیدایش نه مني اول چې مني نو دویم بم مني دا ولد نسبت الله تکول عیب او نقصانو ځکه ته تعبیر په شتم سره وانا الاحد الصمد زکی یو یمو صمد یم دا جمله حالیه ده یہ صمد یم صمد صمد کم ذات ته وای چې دې چاته نه محتاج او ټول خلق دله محتاج دی ته صمد مونږ د صمد څنګه ترجمه ک الله الصمد الله چې دی بے نیاز دی بے نیاز معنا چاته محتاج نه دی دا پورا معنا نه د نیمه معنا ده دا تضمنی معنا ده د صمد په پښتو کې پورا معنا نشته مطابقي ځکه صمد چاته وای چې دې چاته نه محتاج او ټول خلق دله محتاج او مونږ وای بے نیاز ده نو نیمه معنا موکړه چې چاته نه دی محتاج اول ځای خو پاتې چې ټول خلق دله محتاج الکه به پوی نشي لم الد مفعول به مقدر ده لم الد احدن اسم من دي زیګوي ولم اولد او زنایم پیدا من احدین دی چانا زدی چانا نیم پیدا او مام سوک ندی زیگوی زکا چوک چه زیگول کئی باغ پنا رازی چه پی رازی ما سوک ندی زیگولی نو زکا پنا را بانده نرازی تاسو با قصه اوریدلی کنا الکه تاسو با قصه اوریدلی د مولا نصرالدین چې چانه یو دیګو وخت دیګ را هغه سړی دیګ ورکوي سکه ملمانه دي دو خوراک وخه پکې بخو هفته بعد ورته سړی راغی زمونږ دیګ راک نو هغه دیګ مرکو یو ورکوټه ور سره بل مورک وای دا سیدی وای دا ته پیدا شکه دای بچي و شمن کرا اسړی غونو کې سړی خو خمخل دی راشه ځان خاموشه کې ځکه فایده ده کړه وای زه سید ماشاء الله بس بل ورځ بیا مولا نصرالدین ورغه وستاسو دیګ راکای من کر ملمانه دی وخه پکې پخو اسړی دیګ پډې خوشاله سره ورک چې بیا بور سره بل امراک
یو هفته بعد دا سړی ورغی وایي زمونږ دیګ راکړه وایي ته نه خبر وایي نه که نه وایي خو مړ شه مونږ یې جنازه مو کړه نو هغه ورته وایي د خدای بندن دیګ نو مړ کېږي دا دیګ والا ورته وایي یا ورته وایي قمقله بچی راوړي دیګ بچی دې منل او اوس یې مړ کېدل نه منې نو چې بچی دې منل نو اوس بیا مړ کېدل هم منې صحیح شوه نو خدای بچی نه راوړي ځکه چې بچی راوړي نو بیا مړ کېدل هم منې وهو الحي الذي لا يموت داسې ذات دی چې مرګ پرې نه راځي نو چې مرګ پرې نه راځي بچي هم نه راوړي لم الد دا معنا هلکه تاسې پرې پوه شئ دا یوه خبره دویمه خبره لم الد بچی مې نه دی راوړي ولم اولد زه د چا نه نه یم پیدا ترتیب خارجي خلاف وش ترتیب خارجي داسې دی چې اول سړی پیدا شي د چا نه او دویم ترتیب دا دی د ده نه بیا خلک پیدا شي او دلته وی ولم الد ما نه څوک نه دی پیدا ولم اولد زه د چا نه نه یم پیدا ترتیب خارجي بدل شه که نه اول سړی د بل نه پیدا شي بیا د ده نه خلک پیدا شي او دلته وی ولم الد ما نه څوک نه دی پیدا ولم اولد زه چا نه دا ولې ترتیب خارجي بدل که جواب ترتیب خارجي ځکه بدل که خدای ته چا پلار نه ثابتاو او بچی خدای ته ثابتول مشرکانو به ویل ملائکه بنات الله د خدای لوریانی دي یهودیانو به ویل عزیر ابن الله د خدای زوی دی او نصارا به ویل عیسی ابن الله عیسی د خدای زوی دی نو خدای ته ولد خلکو ثابتاو والد ورته نه ثابتاو نو لم الد نه په د ولد مقدمه کړله ځکه دا مهمه وه د نه په د والد نه ځکه وه والد خو ورته چا نه ثابتاو که نه لکه پرې پوه نه شئ ولم یکن لی کفوا احد ما دپاره سیال هېڅوک نشته دا علت د نه په د ولد دی ولد مې ځکه نشته چې ولد خو د ښځې نه پیدا کېږي او زما ښځه نشته ځکه ښځه زما سره جنس کې څوک شریک نشته ښځه خو به ستا کف وایي کف په دا معنا چې جنس او نوع کې به در سره شریکوي نو ما سره جنس او نوع کې څوک شریک نشته نو ښځه د کم ځای نه شوه چې ښځه نشته بچی د کم ځای نشته ولم یکن لی کفوا احد د علت د نفې د ولد دی لکه نفې د ولد چې علت و د اثبات د صمد دپاره بې احتیاجه یم بې نیازه یم ځکه چې بچی مې نشته او چې بچي راوړي خو هغه بچو ته محتاج چې که نه چې زما دا منصب سنبال کړي احد اسم مؤخر دی کفن خبر مقدم دی هلکه پرې پوه شئ تاسو د احد او واحد په مین کې فرق وانا الاحد زه احد یمه ایک یو د واحد او د احد په مین کې ډېر فرقونه دي خو مشهور دا دی چې واحد صيغه د اسم فاعل ده واحد صيغه د صفت مشبهه ده د اسم تبذیل په شکل کې دا لفظي فرق دویم واحد مبدا العادات ده د اثنين په مقابله کې او احد کامل یو دی په مراتبو کې نه دی پوه شئ واحد څه ته وایي چې د عاداتو په مرتبه کې راغلی واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه واحد به په دې سلسله کې راغلی او احد څه ته وایي چې دې سلسله کې نه راغلی ایک یو تکې تنها هلکه پوه شئ پوه نه شئ احد هغه یو ته وایي چې بالکل پکې تعدد نه په اعتبار د ذات سره نه په اعتبار د افراد سره نه په اعتبار د اجزاء ذهنیو سره نه په اعتبار د اجزاء خارجیو سره صمد دا صفت مشبہ صیغه ده صمد چاته وایي الذات الذي غیر محتاج الی احد ومحتاج الیه کل احد دې چاته نه محتاج او هر سړی دله محتاج
الکه خدای د پاره بچی نشته زوی قرآن کې خودیر زینو کې نه پیدا ولادت شوی د کنه او کافرانو اثبات د ولادت کړي الحمدلله الذي انزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ما کسی نه پیدا وينذر الذين قال اتخذ الله ولدا هغه خلق ويري چې خدای ته ولادت ثابتای ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا خدای وای دوی نه وای دا مگر دروغ وای غنو آیاتونو کې خدای نه پیدا ولادت شوی دا خو نقلی دلیل چې په نه پیدا ولادت عقلی دلیل په نه پیدا ولادت خدای ته ولادت نشته ځکه که خدای ته ولادت بینو د والد او د ولد په منځ کې مجانست ضروری مجانست اشتراک په الجنس صحیح شو دا الله لپاره بچی ثابت شو نو الله او دا بچی په جنس کې شریک شو دواړه څه شو جنس ما به الاشتراک کی جنسی او ما به الاشتراک نو الله تعالی به داخل تحت الجنس فارابی وی کل ما له جنسن فله فصلون کم سیز د پاره چې جنسی پسې صحیح شو او قاعده دار کل ما له جنسن و فصلون فله حدن کم د پاره شیر پر چې جنس او فصل راشي هغه د پاره حد دی کنه نو خدای د پاره به حد راشي او تاسو سلام چا ویلې ده لا یحد د خدای د پاره حد نشته ویلم ده کنه حد نشته ولی ځکه کل ما له حد فهو مرکب هر هغه ذات چې هغه د پاره حد هغه به مرکبي او الله تعالی خو مرکب نه دی بسيط دی ذهنن او خارجن مرکب ولې نه ځکه مرکب په خپل وجود کې اجزا او ته محتاج او محتاج خو خدای نشي کېدی مرکب خو اجزا او ته محتاج کنه اجزا نه جوړی کنه بل مرکب موجودی بعد الاجزاء اول اجزا راشي هغه یو ځای کې بیا ته مرکب جوړ شي نو الله به مسبوق بالغیر شي یعنی بل شی به مخ کې شي نو قدیم نشه قدیم خدای ته وی لا اول له چې بل شی ته مخ کې نه دا یو دلیل شي دیم دلیل ولد جزء منفصل من الوالد او انفصال د جزء دلالت په وجود د اجزاء په مرکب کوي او د اجزاء نه جوړ مرکب کلی نو الله به کل شي او کل په خپل وجود کې اجزاء ته محتاج الله به محتاج نو که خدای ته ولد ثابت شي الله به مرکب شي لو کان لله ولدا لکان مرکبا که الله د پر ولد ثابت شي نو الله به مرکب شي لیکن تالی باطل دی نو مقدمه مثل دی بیا وایه لو کان الله مرکبا لاحتاج الى الغیر که الله مرکب شي نو غیر ته به محتاج شي چې اجزا دي لیکن تالی باطل دی چې احتیاج غیر ته دی نو مقدمه مثل دی الکه تاسو په خبره پوهیږئ کنه دریم دلیل که الله د پر ولد ثابت شي نو الله ولد په جنس کې شریک شي جنس ما به الاشتراکی او هر ما به الاشتراک ما به الامتیاز غواړي څه غواړي ما به الامتیاز او سوال کوما چې دا ما به الامتیاز عین د ما به الاشتراک دی او که غیر دی که عین شي نو قاعده خلاف ورزي لازميږي قاعده دار چې ما به الامتیاز بغیر د ما به الاشتراک او که غیر شي د بل قاعده خلاف ورزي لازميږي هغه دا چې د الله تعالی ما به الامتیاز د الله د وجود سره عین دی نو ما به الامتیاز رانغه چې ما به الامتیاز رانغه ما به الاشتراک رانغه چې ما به الاشتراک رانغه نو اشتراک په جنس رانغه چې اشتراک په جنس رانغه نو الله لره ولد